د فیسبوک آی ډي به مشتو سه لکه د پیج غوندې څرنګه اړوي څرنګه به چینج کوي دې نه مخکې به مشتو سه خالي د یوټیوب نه پیسې ګټلای شوې خو ایس د فیسبوک طرف نه نوی اپډیټ شي یو آپشن راغلی دا چې پروفیشنل موډ به ته ویایي آی ډي به مشتو سه پیج غوندې کنورټ کی لکه پیج ابي وی آی ډي خو پیج ته به مشتو سه کنورټ کی چې پیج ته کنورټ کی بیا دې نه ارنینګ مش پیسې ګټلای شي خو نننۍ ویډیو شبه خالي ته وشان چې دغه به 10 نمونه د پروفیشنل موډ ته څرنګه اړوي آی ډي به مشتو سه اړوي پیج غوندې او د لوک د سین به ډېر کښلی غوندې لیدل شي د آی ډي زه درې موبایل سکرین طرف ته خپل فیسبوک اپلیکیشن به اوپن کړئ او دا لوګو نشان د کوم وړیکی پکچر ده د آی ډي پروفایل په ټو په دا باندې به کلیک کړئ دا چې کلیک کړئ څرنګه دا مو سره فیسبوک آی ډي دو دا زی به دا ویني ته اس آی ډي دو چې کله زه پیج ته کنورټ کوم بیا ته وشم په سٹارټ په سکرین به تاسو لیدلی وي په دا 3 ډاټ په کلیک کړئ سیمپلی په دا چې کلیک کړئ په دا اخیری آپشن چې کوم دا ټرن آن پروفیشنل موډ دا به تاسو سره آف وي دا به آن کړئ دا به کلیک کړئ لږ لوډینګ نه بعد به دا ټرن آن آپشن راشي په دا به کلیک کړئ په دا چې کلیک کړئ څرنګه د پروفیشنل موډ ته آی ډي اس کنورټ کیږي پیج ته وړي دلته پروفیشنل موډ سیټ اپ کړای شي کنه دلته پکچر کور فوټو د بایو چې دغه ایډیټ کولای شي کله ایډیټ کوي کنه ایډیټ کوي د زینا بیا بیک شي بیک چرو شي ز سکرول ډاون کا څرنګه دا ویني آی ډي پیج ته کنورټ ولا اس پی فرند چې کوم دی اپال ورته بدل شو په سکرین باندې ویني کنه فالوینګ فالو ورته چینج شول او د کیس لون دی سیټینګ یا چې سیم راوي کنه هغه ټول پیج ته کنورټ شولو کچا فیسبوک شي دا پروفیشنل موډ نوی کنه دا آپشن بیا به خپل پلی سٹور اوپن کړئ او فیسبوک په دې ځینه اپډیټ کړئ کوم مخشینای وی کنه چې اپډیټ کړئ څنګه ډایرکټ په دا پروفیشنل موډ ټرن آن یا آف کولې ځای په شروع شي دلته ډایرکټ دا هو د ان کولې طریقه کچې ته څو غوړی چې زه په آی ډي باندې د پروفیشنل موډ اف کوم بندوي بیا د دې پر ټرای کې بیا به خپل آی ډي اوپن کړئ بیا په دا 3 ډاټ کلیک کړئ دا ځکه ټرن آن پروفیشنل موډ اف په دا به کلیک کړئ دا چې کلیک کړئ دلته به کنټینیو باندې کلیک کړئ ټرن آف په بیا وایي دا چې وایي څنګه ته آی ډي به بیا خپل حالات ته روشي خپل اکاونټ چې څنګه هغه ټرن پروفیشنل موډ میان کړی و اسمه اف کړو دا ویني بیا خپل غدا روغلا